أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه وقال تبارك وتعالى في مقام آخر ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم. عزتمندو مشرونو کشرونو نوجوانونو مسلمانانو چاہے مسافر دی ملک نن دی تو سمو اٹول ته دا پاتې ده چې د دنیا نظام چلونکا هغه یو الله ده. الله جل شانه عزت هم ورکي بیزتی هم دی مغه پولوس کې ده بیماری الله ولی او خدمتی هم الله. دنیا کی څوره حالات څخه پیدا کیږي پیدا کوونکی الله دا او دغه حالاتو خدمونکو هم الله دا. حضرات انبیاء کرام علیهم الصلوات والتسلیمات څوره هم دنیا ته راغلي دي. 1,40,000 یا یو روایت مطابق 2 لک پیغمبران دنیا ته کم او بیش راغلي دي. د اټولو انبیاء کرامو او د پیغمبرانو مشترک دعوا هغه دغه وا لا اله الا الله. سو عبادت لایک الله نه مسیو بل هیڅ کوم نشته ده. دنیا کې د څوره حالات رڅي او ختميږي پیدا کیږي او ختميږي دا اټول د الله په لوس کې دي. الله هیڅ ته محتاج نه ده. الله د هر چا نه بغیر هر څه کول شي. خدا هر چا دی الله نه بغیر هیڅ نشي کوله. بس دې ته شي لا اله الا الله. دا اصل دعوا ده او د دنیا د پیدا کولو مقصود هم دغه ده. سو دنیا د څوره انسانون رغلي دا صرف او صرف طاقت الله تسلیم کی تعلق الله سره جوړ کی کون کا ذات صرف الله منی. دنیا کې اسباب شته دي الله تعالی هر وشي دی پاره خپل و طریقې کار بسلی ده. دنیا د سینه د سبسته خلی وای څخه دا الله ارڅ کوي بزب کور کې کینو زب انسان نه کونا. دنیا نظام چلول دی پر الله پاک یو طریقې کار څخه حضرات انبیاء کرامو هم ثابت تا صحابه کرامو هم ثابت تا تابعین تبع تابعین هم ثابت تا نن ورځې پرې دی مو اکابر دی مو مشرونو دی مو اسلافونو ډېر مختلفې طریقې ثابت دي. خو چونکې په دې وخت کې عالمی سطح باندې تاسو د ایوی بیماری نه ما بار بار ووره الانکه کوم شای څخه ختمول غواړي د غز ذکر پرې دی بس خود به خود ختميږي. کرونا وایرس دا یو عالمی بیماری جوړه شوله. ملکونو کې مختلف صورتونو کې یا بیماری موجوده ده یا خلکونه د بعضو خلکو د میډیا مطابق مړ شولونه خلک اوس دې لپاره کول څه پکور دي. اټول اولنې خبره الله جل شانه د کورون رکړیا ذالک الکتاب لا ریب فیه. صدیق هیڅ شک نشته دی کورون متعلق الله جل شانه فرمایي صدیق کورون کې یا ټول دنیا انسانانو لپاره شفا برتا ده ورکی. او بل ځکه الله جل شانه فرمایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک څه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو ته څه وړي چې هغه کورون دا چې هغه احادیث مو زری سره مو ته دواګونی خېلی شي فخذوه هغه مضبوطه سره ونیسه او کوم شي نه تاسو مان کړی اگر تو زنونه معنی کې و دې کرونا وایرس احتیاطي تدابیر خلګای شروعي حکومت شروع کړی دي د قانون بندي او الکی مثال جمګټي نه پری دی اجتماعات نه پری دی د احتیاطي تدابیر کې رسیدي باندې عمل کول پکور دي. حکومت کوم ملک هم چې اعلان کوي منل پکور دي. خو یو څه تل پکور دي د احتیاطي تدابیرو کې د مسجدونو بندول نه رسي. مسجدونو بندونه باندې علما کرامو فتوی ورکړي هغه د موسی رضی الله کې غږیونه د مسجد د بندولو جواز بالکل نشته د مسجد د بند کړل شي. ویلې څه کله بیماری راشي تکلیف راشي الله جل شانه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل باندې فرمایي چې تاسو منډه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله پوکته وکي الله جل شانه لپاره منډه چې موږ کوو هغه مسجدونه دی ځکه موږ نوافل کوو المنزونه کوو ذکرونه دعاګونی نفلونه وکړو. مسجدونو بندولو چې کوم سړی دی بیماری کې مبتلا ده خا خبره دغه چې اده مسجد ته ور پرې مارسي کچې ته د بیماری بل سړي ته پیلو کېدل خطراوي ورنه به د مارسي او کایوای لکه مکمل د دې بیماری کې مکمل مبتلا ده ډاکټرون یا مثال حکومت یا
صحت ولا څوک محکمي هغه ته څه تجویزات ورکوي هغه باندې عمل کول پکور دي خو مسجدونه دا نه بندول څه تعلیو ته ولګي دینه دی هیڅ جواز نشته ده. اوس په دې وخت کې موږ ته څه کول پکور دي اټول اولنې خبر دغه چې د مسنون دوګونو مو اهتمام وکړو. اول خدای چې یو سړی په د کرونا وایرس بیماری کې دا یا ډون دا یا شال دا یا ګړد دا یا بل څه بیماری ده ادسه بیماری ده څنګه کې شته د تو کې نشته ده اوس ته ځون حفاظت نه غوړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته هغه بیماری کې نه مبتلا نو دې پر دا دوا وایا الحمدلله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. دا دوا وایا کوم سړی دا دوا وای امو مخ کوم سړی وي اصله په دې بیماری کې مبتلا وي کوم سړی دا دوا ویل الله پاک بیمار کا سوته پر هغه بیماری نه حفاظت کوي. نو کوم خلک د کرونا وایرس بیماری کې نور بیماری کې نه مبتلا د سړی دا دوا وای ان شاء الله الله به حفاظت کوي. او کوم سړی په بیماری کې خپل باندې مبتلا ده مبتلا کچا کرونا وایرس ته څه د کومې بیماری دي هغه لپاره به کومه دوا کوي اسال الله العظیم رب العرش العظیم ان يشفيك وپری وتوي اسال الله العظیم رب العرش العظیم ان يشفيك وپری وای هغه بني چوف کې یا وپری وته او بو بني وای هغه ته چې دا وس کې ان شاء الله په دې هغه هم حفاظت کوي. او دین علاوه عام طور باندې دوګونی یل پکور دي لکه اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام. الله په دې ان شاء الله هر قسم ته بیماری ورسکی دا دوهم یل پکور دي. دین علاوه اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا اله الا انت. دا دوګونی زکول پکور دي زکه په دې وخت کې سیو دي الله نه سیو دي مسنون دوګونو نه بل هیڅ علاج تو سر نشته ده اندغه خبرې دي زتوي کوي. او دین علاوه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبئی او بیگئی درې پریسیای الله پاک به هر قسم ته بیماریونو هر قسم ته مشکلات او تکلیفونو الله پاک حفاظت فرمایي. او بل سورة اخلاص قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا درې قل کوم سورتونه سبئی او بیگئی کوم سړایي الله پاک به هر وشي نه حفاظت کوي هر بیماری نه هر شر نه شیطان نه مشکلاتو نه پریشانیو نه الله پاک حفاظت کوي. بل خبره کوم سړی کور نه وځي کاغان رنه دا کزنه دا ذکر نه بار وځي زنانه به ضرورت په واجی نه وځي نه خپل ضرورتو دی واجی نه وځي. بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. حدیث کی ترتی اتو دی پر الله کفی شولو تو الله حفاظت وکړلو او الله پاک به تو شیطان اوریږي شیطان اونوریږي نو ګوره کفی شو بیماری به ته نه لګي او تو حفاظت وکړل شو هر قسم ته شر نه اکسیډنټ نه اچانک مصیبت یعنی مرګون نه او شیطان به ته نر نږدې کی ګناون نه بلا پاک تو وسدي. یو سړی ایوی لکې ته سي عربو ته لوړلې نور ملکونو ته لوړلې ایوی محلي نه بلې محلي ته ایوی لکې نه بلې لکې ته لوړلې په دې وخت کې دا د ووایي اعوذ بکلمات الله تامات من شر ما خلق. سوره پرې ته هغه الکې کې وی الله پاک به تو هر قسم ته شر نه بیماریو نه تکلیفونو نه خو مخ الله پاک تو حفاظت کوي. حدیث ته د کومي خبرې چې کوم الحمدلله دا حوالی موجودي مو لیکلي کتابونه دوګونی بقاعده په حوالو سره د خبرې موجودي. دین علاوه بلدو اللهم اني اسالك المعافاه في الدنيا والاخره اللهم اني اسالك المعافاه في الدنيا والاخره. الله پاک به هر قسم ته بیماریو نه حفاظت کوي. سوره وړي وړي دوګونی دي او موږ د سوره پریشانی نه یو. او دین علاوه یونس علیہ السلام څکومه د وکړي او کورونه پوکم نه کړی لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. کوم سړی ته دا وای الله پاک به ایدی هر قسم ته مراد پرو کوي چا هغه بیماری د دین علاوه نور کوم مرادونه دي دو دا ختم ونی سیدا د وای الله پاک به مراد پرو کوي. نورا بلدو اللهم اني اعوذ بك من الكفر والفقر اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر لا اله الا انت. دا د وای الله پاک به هر قسم ته پشمدانه باندې مار نه بعد فتنو مصیبتونو تکلیفونو الله پاک تو ستي. بلدو اللهم اني اسالك العافيه في الدنيا والاخره اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي. دا دو سړی په بندي سره اللهم استر عوراتي وامن روعاتي يا اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. دا سړی اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي.
واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي دا دو سره یی دینه علاوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي من صلى الصبح فهو في ذمه الله چو صبح المنذ جامع سره وکړلو دا دی الله په ذمه کې شولو امام نووي رحمت الله فرمایي چې دی الله په ذمه کې شو یا الله په امن کې کړلو د چشینه د شیطان نه د بیماریو نه د نورو تکلیفاتو نه بیا الله په امن کېږي صبح المنذ جامع سره کول پکور دي خوښ کرنه جوانان او څوره عام مسلمانان دي هغه په سفر باندې دي یا په حاضر باندې دي صبح المنذ جامع سره شروع کې هر قسم د بیماریو نه د ټینشن منشن دم بالا په ختم کی دین علاوه سوره بقره اخیری 2 آیتونه دي آمن الرسول اخیری د 2 آیتونه سوره بقره ولادت کوم سره یی الله په به شیطان آفاتونه مصیباتونه بلیاتونه الله په حفاظت فرمایي او دین علاوه سره وګدي دوغونی کی خدای امت دی پر هدیت ذریعہ مو ورزل کی دا موجودات څوک بیماری لګلی خدای دا بیماری ختم کی چوکور کی مبتلا ی الله په شفاونه وی کی خدای ته چوکور کی ندی مبتلا ونه ستلی دی الله په کته ونه وسته دا بیماری ختم کی مسلمان دی پر ازل کی درد وی صرف دا نه ټي وی ول خبرونه وره د زون کی دوره مړ شول دي زون کی 10 شول بس خبرونه دی پیرو کوي خلکو ته او بل په فیسبوک باندې دا نومونه پوسټونه کول څنګه دی واجب مسلمان خوف کی مبتلا شي یقین وقت دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه حدیث کې گیر دي څو چا د امت باندې اسلحه راو بس وای درکړل د امتینه ته نن دا کم از کم اسلحه دا یعنی مسلمان درول دي کنه صدا دیزو کې دار مړ شو دوره اوس چې څه کوم دا غړرګي چې موته دا نه ویل کېدل که چټو خولي غړرګي چې موته نه ویل کېدل که چوک ستړي کېږي هغه سره موته نه ویل کېدل که چوته بیماری ولګي زنانه بیا غریبونی کمزوري ډایرک پریشون شي چې موته دا بیماری نه ویل کېدل الله تعالی د مفیو کې کنه د سینې دی کول پکور دا نو پښتون ما شیر کوي زه چوکي می شیر کوي یقینا د مسلمان سره زیاتای کوي ظلم کوي زه د پاکستان میډیا ته هم دا سوال کوم کله مو خبره غو تر رسیدل شي چې مهرباني وکړي خدای قرآن ته وګوره چې په میډیا باندې دا نو حالات احتیاطي تدابیر خې سلمنزونه شروع کې او د سونه شروع کې دا وکي دا سفلنکیزو کې دوره مړ شو دي کې دوره مړ شو پاکستان کې دوره بیا مړ شو کې دوره دا ته ما خې ځکه دي سره هغه ته ټیسټ راسي هغه ته تکلیف راسي دوک راسي البته اټولو ته دا پاتې بس وسل کېدل احتیاطي تدابیر باندې شروع دا وکي دین علاوه تهجد پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د مشرونو طریقه مشرون انبیا کرام نه ونی سیمونه مشرون علما کرام اسلاف تسوی دغه طریقه ده تهجد کول اعلی پوک ته د نږدې کولی طریقه ده اعلی پوک ته به نږدې شي او بل ګناونه نه به اعلی پوک منی کوي کوم سړی تهجد کوي دا سړی د اعلی پوک ګناونه منی کوي ګناونه نه کیږي بل خبره ده چې تهجد سره ګناه بالکل ختميږي اعلی پوک ګناونه ته ختمي او بل خبره ده چې کوم سړی تهجد کوي الله په دې بدن ته څوره بیماری الله په به او نه حفاظت کوي چې هغه روحاني نه بیماری دي یا جسمانی بار نه بدن کې نه بیماری دي ډاکټر والا الله په دغه بیماری نه حفاظت کوي اوس کی احتیاطي تدابیرو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو تدبیر متداخله سکومي علاقې کې توسته پاتې ول کې دلته وبا ده کغه طاعون ده کرونا وایرس ته ازو ته تاسو سیمه څه چوک بار دي هغه ته نه دی بدل بګور او څه چوک په مغزونه کې دی بیماری نه څوي ته تخت ز او نخلوش نه او تخت بنا څه چوب نه ازونه کې رولا هغه د ازونه کې ودکینی او تخت ماده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم متحدیاتی حکومت وخت حکومت ته هدایت کوي هغه باندې عمل کول پګور دي همو ته خبرو کې خو جمعتون بندول بور کې نه دا ادارې سموته کوم مونږی اجتماعات ما کوي مثال جلسې ما کوي یا ودونه ما کوي یا شدي حالي بنګل غرض دا د څور شوندي لنونه به تشوي دا باندې عمل کول پکور دي افغان دي په کول پکور سفلن کیزو کې د سیو شول دي کې د سیو شول دي کې شول دا دینه زمینو سطح او د خوف ولا فضا ما جوړوي دین علاوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي غالبا حدیث تا تو کول کې ایوا وبا رچی یا شپې یا وريزي دا وبا چی نو کلوخي کغه چای دشکای دا کوکر دا یا کولر دا یا بوتل یا هر جیک دا یا بوتل څه چی شهم دي کاغه باندې سرونه لګیدلی وي دشکی باندې سرونه پرتی وي نه دا وبا چیور باندې سیده تیریږي به دې نه دخیلیږي او کچې دا سرونه خلاص وي هر چی شي ولا سرونه وي چای بوتل دا دشکای دا چی شاده خوروکس کوک ولا یا دوی دی نو څه دي کسرونه خلاص وي دا وبا مغه ته ورګوزيږي بس ورګوزه شول وځه ته وخړل وسکلو ته بونه به مړ کېږي نو دا قرآن او د احادیث پرنه کې د علماء او د اسلاف او اقوالو پرنه کې مسلمان ته مودم زموره خپل وګڼل لزون مدي غبرو کې ما بیماری راتله هم شي بیماری سره کې دا شي زته ته ولګي هم دګیا څه شک نشته دا خدا اټول رولی چوک الله خدمتي به چوک الله سکل وروستلی هم الله دا خدمتي به هم الله بس مغه په طرف ته رجوع نوافل دوغونی الله په نو وخت صدقه وکي ویلي الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صدقات کومه ده صدقه ضروري نه چې ته روح کلی د ټکاله وګا
صدقات بازار ته وته توري چني دوه غستلې 1500 روپۍ په وړو مشمونو ټول باندې یا کور ته کومه سبزی وړي په دینه بیرولې زدا صدقه کوم بس رغله افات اسمون بالکل زمکه تر کو شوی صدقات وکړه الله پاک هغه سره خدمي یا ندر کو شو ور کو ځواني الله پاک ته اراده کړی الله پاک هغه خدمي او دینه علاوه حدیث کې رسول پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي سکومی علاقې ته الله پاک دی عذاب اراده وکي عذاب هغه هر څنګه طریقې سره هغه بیماری په شکل کې دا نور څه طریقې سره عذاب ده مختلف قسمونه الله پاک سره ډیر زبونی الله پاک اراده وکي چې هغه علاقې ته زدا عذاب ستاو خصکه هغه علاقې کې مسجدونو کې خلک نوسوي مسجدونه آباد کړي او کې تلاوت کوي ذکرونه دعاګانې نفلونه کوي نستایو کوي مسجدونو کې راغله عذاب الله جل شانو بیا واپس کینې څنګه دي زو باندې مار ولوي چې دي کې خلک په مسجدونو کې نوسي مسجدونه آباد کړي الله پاک عذاب ور باندې نرولي علماء سره نوسته پوسټ وکي خپل مانس کې وبلته تسلی او دلسی ویرګي غبرو کېږي ما هر څه الله په طرف نه دي د کومې دعاګانې کوم اعمال وخیل شو او د قانون بزرګونو تقریبا پاکستان په سطح باندې خا خبره دغه ترسي مسجدونو کې کینه مسجدونو کې تلاوت وکړي نه کې دا سیرانن خبر زدري ورځي چټي رسي لوړ شو صبات بوګو لوړ شو چکار بو وي لوړ شو بیٹکو کې بکینو نه دغه شین نه زون وسته یقین وکا مسلمان څه کله خدای ویله هغه په دې ځای کې والے څه کله دی بني الله په حالت وروستلی دي او دا هغه حالاتو کې انګلیش کې دې څه لایټ اردو کې دې څه هلکا پښتو کې موږ څه الک هغه شاید الک وخلی سیره بس دا دوره غټه خبره نه ده چې اسی له خبرې ده نو به کله څه دا خبره ته د هلکا وخلی متوجه نشي به الله په کوبني خفقي نو الله په طرف ته متوجه شي مسجدونو تر وځي نری ناز زنانا ټول الله په طرف ته متوجه شي او الله نه وغړي خدای کده بیماری حقیقت کې وی خدای دا بیماری ته ختم کړي دي ټول مسلمانانو د نری ناز زنانا حفاظت فرمای واخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.